سلامونه دوستانو، زه دلته راغلی یم ګلوبل حلال سوپر مارکیټ خواته. دا هم د افغانانو سوپر مارکیټ دی. زموږ یو لغمانی وطندار دا دکان جوړ کړی. غواړم چې ننوځم وګورم چې دلته څوک دي او څه رقم سوداوې خرڅوي او څه رقم توکي لري. سلام علیکم دوستانو. سلام علیکم. سلام. حالت جوړ په خیر. جوړ په خیر خاصه ګوره څوک مې پیدا کړ، جانان مې پیدا کړ. بلش په تاسو سره زموږ جوړ خبرې شوې دي. ساله د خیر. خیر مهرباني. څنګه دلته زموږ وطندارانو خواته راغلی؟ نو دا خو سلو غوندې خبره چې شو ختمه شو. حساب کتاب سړی کې حساب کتاب ته راغلی. ګلوبل حلال ګراسری ته راغلی. عادي موږ له سرټیفیکټونه هم خرڅ کړي وو. زموږ لوگوں ته سپانسر هم دوی کړی وو. شکریاله هم راغلی ما او پیسې هم ترې وړم. ټولو له په یو ګرځم چا چې منډې والي دي، که چا سپانسر کړی دی که نه دی کړی. یو اپریشیشن سرټیفیکټ اب ورته ورکو. یو ښایسته سرټیفیکټ ورکړي چې دلته کېږي سر اب کېږي که خیري. خدا ټیم زه په خپرس نه دي هغې خلکو ټولو ګرځم که چا را سره خاندام کړی ده نو کور په کور ګرځم چې شکریه ادا کړم. نو دیلم شکریه له راغلی ما ګلوبل حلال ګراسری له زبي خان او ټولو سره یو ملګرتیا جوړه شوه، یو تعلق جوړ شو، یو روري جوړه شوه. نو خدای دې قایم وساتي. امين امين. او نو تاسو زه فکر کوم چې لږ بزنس ته مو مخه کړې دغه ترڅنګ چې هنر لرئ، هغه هنر پالئ، خپل کاروبار او بزنس هم لرئ، همداسې ده؟ جی بس دیاړي مزدوري خو په امریکا کې ټول خلک کوي. د امریکای بادشاه ټول نه سخت کار کوي. کاروبار مو ښه دی؟ الحمدلله. ژوند مو ښه دی؟ یاره جی به چې په صحت روغي که نه ډوډۍ خوړی شي اوبو سره هم خوند کوي. بیا چې خو په صحت روغي خدای هر چا له صحت ورکړي. ډرامو ته نه دی اوس نه جوړېږي که زه یې نه ګورم؟ نه زه لږ بیزي یم. بل ما پکې د 8 کاله مسافري وکړه. بیا اوس ما بیا تاسو دا ډومبی شو کته دا دی په هیوسټن کې څه غلطۍ شوي دي هغه یې بخانه کړو د خلکو نه، خو هغې کې ټیکنیکل پرابلم زیات و. او لکه زه باره به وایم ټایټانیک جهاز ډوب شوی دی. کانکر یو ایرلاین هغه پرېوتی دی دنیا کې غټ غټ سپیس ته راکټې خیږي هغه فلاپ شوي دي، هغه راغورځېدلي، په هغې شل کال لګېدلي دي. نو ملګري زموږ څه ټیکنیکل پرابلم مینس کې راغلي وو او هغه ټیکنیکل وو. هغه د هغې بخانه غواړم د ټکساس د ملګرو نه او د خلکو نه. او شکریه د خلکو ادا کوم چې ټول راغلي وو. نیکسټ ټایم به دغه غلطۍ موږ نه کوو. هغې دپاره به موږ خبره چې که دلته ساوند نه میلاوي د پېښور یې راغواړو، خو د ساوند مسله او د نور یو 2-3 مسلې او انشاءالله مونږ کور کوو. دا ډومبی ځلو په امریکا کې نو خامخا غلطۍ کېږي. دا سړی چې نوې نوې ګاډې زده کوي او چل زده کوي نو خامخا څه ناڅه راځي. نو بیا هم زه د هیوسټن د خلکو نه بخښنه غواړم او د سن انټونیو د خلکو نه که داسې څه وړې غلطۍ شوي خو هغه به ټیکنیکل وي. انشاءالله ګوره بیا دا دعوه نه ټیکنیکل یو تار وشرېد یو ووته سوچ ووته د هغې جوړېدو باندې به ټایم لګي. بیا یو 10 منټه به عوام راکوي 20 منټه که نه. خو بکاپ وساتئ دوستانو. ښه دلته خو تاسو وګورئ چې دا ګراسري سټور دی. تاسو ویل چې تاسو سره سپانسر سوی هم دی. نو زه غواړم چې دا بزنسونه باید تشویق سي. تاسو چې کوم خلک بزنسونه کوي، کاروبار کوي، څه پیغام ورته لرئ؟ زه دا پیغام خاص کر پښتنو او بزنسمینانو ته یو مثال ورکوم. دا زموږ بدقسمتو کې راځي. په لاهور یا په کراچۍ کې سړی د 1 لک روپو بزنس شروع کړي او تاسو پته د هغې په پبلیسټۍ 1 کروڑ روپۍ لګوي. موږ د 20 کروڑو بزنس واخلو 1 لک روپۍ پبلیسټۍ ته نه ورکوو، پروموشن نه کوو. نو اوس دنیا بدله ده، اوس دنیا ډیجیټل ده. تا سره که ډېره ښه خبره ته یو څوک ته نه خبر خرابه شو څه شی به کوې؟ غوسه کېږي. نو ملګرو ته خواست څوک چې بزنسمینان دي خیر دی. دا نه چې زه خپلې شوګانو دپاره وایم، نورې بلا لارې دي د ډیجیټل او نور بلا قسمونه دي. نو خاص کر پښتنو بزنسمینانو ته یو خواست لرم چې تاسو ډېر انویسټمنټ کړي نو خیر دی د پبلیسټۍ دپاره خپل یو بجټ کېږدئ چې تاسو هغه کالو سر روانوي.
دوی دا ګلوبال خدا تاسو سره د سپانسرشپ برخه کې او همکاري کړو یعنی دوی دغه نزاکت باندې پوهیږي چې باید هر بزنسمن ته هر بزنسمن ته پښتون چې هر بزنسمن دی موږ دې اړخ ته کمزور یو چې لکه 15 کروڑ په بزنس ولګو 15 لکه پبلشټ نه ورکو باید هغه تم نو اوس کیسه بدل د ملګرو نو اوس بلې غونډه سلطان قصې تاسو سره ډېر دي ډېره مهرباني. مننه چې وخت Thank you. راکړ. زه همدغسې ګرځم او د Please, نورو please, سره وګورم چې دا دوی please. څه لري څه نه لري دلته ګورم دوستانو دا مارکیټ ډېر ښه مارکیټ دی او دلته ډېر شیان خرڅېږي او افغانانو دپاره د عربانو دپاره پاکستانیانو دپاره هندیانو دپاره دوی داسې څانګې جوړې کړي دي روګانې جوړې کړي دي د دې د مشرانو سره به هم خبرې وکړو معلومات وکړو چې دوی څومره وخت کېږي چې دغه کاروبار پیل کړی او کوم برخې دوی دلته لري انشاءالله دوی سره هم خبرې کوم زه